د هیواد په لویدیځ کې هرات ولایت به ډیر ژر پر یو لوی صنعتي مرکز بدل شي. بلخوا په غزني کې د کابل کندهار لوی لارې د دویمې لیکې د جوړېدو خبر خپور شوی دی. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. په غزني کې د کابل کندهار لوی لارې د دویمې لیکې جوړېدو خبر لرو، خو پیل پر هرات کوو. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مرستیال ویلي چې هرات به ډیر ژر د نړۍ په کچه په یو لوی صنعتي مرکز بدل شي. دغه څرګندونې یې په هرات کې د یوې سترې المونیمو فابریکې د پرانست پر مهال وکړې. نوموړي دا پرمختګونه د هرات د صنعتي ودې مهم ګام وباله. د ټولګټو چارو وزیر د کابل غزني لوی لارې د دویم لین سړک د لومړۍ برخې له کاري بهیر څخه لیدنه او ارزونه وکړه. د یاد سړک لومړی لاټ 40.15 کیلومتره اوږدوالی لري چې د کمپنۍ له پل څخه پیل د میدان وردګو تر تورو تیږو پورې رسیږي، چې د کمپنۍ له پله څخه تر 9 کیلومتره پورې 11.8 میټره او له هغه وروسته تر پایه 9.3 میټره پلنوالی لري. د پروژې په اوږدو کې د دوو لویو پلونو 88 پلګوټو د کمپنۍ له لوري د 9 کیلومتره سیخ لرونکو د سړک غاړې ویالو، د میدان ښار اړوند د 1200 میټره د سړک غاړې ویالو او یو شمېر استنادي دیوالونو د رغونې کار هم شامل دی. تر دې دمه د پروژې په بیلابیلو برخو کې د پام وړ پرمختګ شوی دی. د سړک د سب بیس کورس د لومړۍ او دویمې طبقې د اسفالټ چارې د شاوخوا 15 کیلومتره په اوږدو کې بشپړې شوي دي. د کمپنۍ پله د رغونې چارې 98 سلنه، د ویالو کارونه 99 سلنه، د پلګوټو رغونه 99 سلنه او د سړک د کټینګ چارې نږدې 98 سلنه بشپړې شوي دي او پاتې کارونه یې دا مهال په چټکۍ سره دوام لري. یاد وزیر د سړک له دغې برخې څخه د لیدنې په ترڅ کې د قراردادي شرکتونو مسؤلانو، تخنیکي ټیمونو او انجینرانو ته د کار د غوره کیفیت، چټکتیا او پر ټاکلي وخت د بشپړېدو په اړه لازمي لارښوونې وکړې. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.